د کابل نیوز قدر منلیدونکو سلام. له افغان ځواکونو سره د مالی ملاتړ د دوام په اړه د ناټو ژمنه له هرکلی سره مخ شوې ده. د دغه سازمان غړو هیوادونو بروکسل کې د یوې ناستې پر مهال ژمنه کړې چې له 2000 کال وروسته به هم له افغان امنیتي ځواکونو سره مالی مرستو ته دوام ورکوي. افغان حکومت او امنیتي بنسټونه وایي د ناټو دا ژمنه به د افغان ځواکونو د روحیې له پیاوړتیا سره مرسته وکړي. شنون که هم د دې ژمنې هرکلی کوي او وایي چې په دې توګه به هغه اندېښنې لرې شي چې ګنې ناټو، امریکا او نړیواله ټولنه افغان حکومت یوازې پرېږدي. نننی ډایالوګ کې په همدې موضوع بحث لرو. په دې بحث کې راسره نظامي شنونکی ښاغلی جنرال عزیز احمد وردګ میلمه دی. ستړي مشی، په خیر راغلی وردګ صاحب. پاسته ناټو تاسو ژمنه کړې چې له افغان ځواکونو سره مرستو ته دوام ورکوي له 2000 کال وروسته، تاسو حتماً جریان کې او دا ژمنه په داسې حال کې کیږي چې د سولې خبرې روانې دي، د امریکا او بهرنیو ځواکونو د وتلو اندېښنې دي او د دې تر څنګ دغه اندېښنې وي چې کېدی شي افغانستان هیر شي، مرستې ورسره ودرېږي بیا د سقوط سره. په دغسې یو وضعیت کې د افغان ځواکونو د ملاتړ دا ژمنه څنګه ارزوئ تاسو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته او د تلویزیون لیدونکو ته خپل سلامونه تقدیموو. راشو په اصله موضوع باندې تاسو صحبتو خبره وکړئ او سوال وکړو. د دې دپاره دغه همکاري چې دي دا مختلف نمونه دي، مثلا معنوي کومکونه دي، مادي کومکونه دي، تعلیم تربیه کې بخش کې کومکونه دي. کله چې نړیوال افغانستان ته راغلل او دلته یې وغوښتل چې افغانستان کې د دوو په دوو بخشونو کې کومکونه وکړي، یو نظامي بخش کې او بل په انکشافي بخش کې. په انکشافي بخش کې هم د دې کومکونه ته موږ اړتیا لرو فعلا، ځکه چې افغانستان کله چې د ډاکټر نجیب د وخت حکومت چې سقوط وکړو، نو په افغانستان کې د کورنۍ جګړې روانې شولې او زموږ ټول شیان یې صفر ته ورسول. زموږ که مثلا پروژې وې، که زموږ مکتبونه وو، که کلینیکونه وو، دا ټول له بینه لاړل. حتی اردو د صفر نه شروع شوله. کله چې د مجاهدین ورونه راغلل او د حکومت موقت حکومت جوړ شو، بالاخره د کرزي صاحب حکومت شروع شو، نو د اردو تهداب د صفر نه کېښودل شو. څرنګه چې په انکشافي پروژو کې مثلا هغه ته بودیجې ته اړتیا وه، دغسې په نظامی بخش کې هم بودیجه ته اړتیا وه. چې ورو ورو اول کې 1000 او 1500 هله هله ته اوس د 3.5 لک نفرو پورې زموږ د نظامی قوتونو ته رسیدلی دي. اردو ملي، پولیس ملي، امنیت ملي په ګډه سره دغه تعداد ته رسیدلی دي چې د دې تعلیم او تربیه، د دې خوراکي مواد، د دې عایشه عبادت، د سکونت ځایونه، دغه ټول یوې بودیجې ته اړتیا لري. نو کله چې د یو کال نه راځي، خو مثلا کله کله مثلا رئیس جمهور د امریکې ترامپ وایي چې موږ مثلا خپل قوتونه وباسو، کله وایي کومک کوو، کله نه کوو، کله وایي چې موږ سوله کوو، کله طالبان وایي تر څو چې یو نفر دی د هغه خارجي قوه په افغانستان کې دی موږ سوله نه کوو. خو زه خاصن طرفدار د دین چې په افغانستان کې خدای وکړي چې سوله راشي، جنگ قطع شي او د نظامي هغه چې د بودیجه او نظامي مصارف چې دي دغه کم شي. مګر نن سبا چې وخت چې موږ ګورو چې دا یو ضرورت دی، څنګه چې مثلا مادر ته چې په انکشافي پروژو کې کومک دی، داس د کال نه 15.4 میلیارد ډالر چې دی وعده کړی چې د کال به افغانستان د نظامي هغه دپاره عملیاتو دپاره د نظامي همکارۍ دپاره ورکوو، دا ژمنه دی بیرته په بروکسل کې دا بیرته یې له سره تازه کړه او وعده یې وکړه تر 2024 کال پورې، چې د 15 کالو دپاره به موږ دغه وعده پوره کوو، دا کومکونه به کوو. دا د افغانستان خلک چې دی بیا امیدوار شول او ډیر په وړین تم دی، مثلا دغه همکاري او دغه کومکونه او دغه بودیجه چې موږ سره کومک کوي 15.4 میلیارد ډالر، ټول خلک ورته ډیر خوشبین او موږ یې ډیر په درناوي سره د هرکلی وایو. رالو دوده چې د دې ته خو داسې ډیر ضروري کار چې دی، ګوره یو کادر موږ کله چې یو کادر د نظامي قوت دپاره موږ مثلا تعلیم او تربیه کوو، اول خو تشکیل په کار دی، لکه اوس چې موږ نظامي تشکیل لرو، به دغه دپاره منابع بشري په کار دی، یعنی خلک به نفر په کار دی چې هغه پرسونل راشي دکي، به دغه دپاره ټریننګ او ډېر عالي تعلیم او تربیه نظامي په کار ده، چې دا مکتبونه دي، اکادمیګان دي، اکادمی پولیس ده او اکادمی نظامي د مارشال فهیم ده، داسې نور اکادمیګان دي او د اردو او د پولیسو
هغه مرکزونه دی او د امنیت ملي هغه د ټریننګ مرکزونه دي چې هغه هم یو مقدار پیسو ته ضرورت لري چې فعلا په افغانستان کې هغه بودیجه چې به کار ده زموږ مثلا د افغانستان هغه بودیجه چې ده 40% زموږ حکومت مثلا فعلا هغه کوي کور کوي را پیدا کوي د عواید داخلي د عوایدونه مرچون په افغانستان کې جنگ روان دي زیات بودیجه ته ضرورت دی هم په نظامي برخه کې بودیجه ډیره زیاته په کاریږي هغه وړاندوینه ممدا د خلکو اندېښنې ممدا د تاسو مخکې اشاره وکړه که چیرته سوله کیږي احتمالا او جنگ راکمیږي د افغانستان په نظامي برخه کې مصارف کمیږي اما د باوجود هم دا اندېښنې شته چې افغانستان اوږد مهال دپاره نړیوالې مرستې ته اړتیا لري که هغه نظامي برخه کې وي که راځئ دې بخش ته بیا یوه اشاره وکړو ګورې موږ د اوس هغه مخالفین چې زموږ سره جنګي یا طالبان دي او یو قسمت داعش دی قوي ګروپ یې تر اوسه پورې طالبان دي چې په اکثریت ولایاتو کې اوس افغانستان 4 ولایته دی نن ما خبرونه واورېدل د خبرونه کې ځکه دلته ماکس کوم او اشاره ورته کوم چې فعلا فراه کې حالات نسبتا خراب دی مثلا جنگ روان دی ولته مثلا بعض ولسوالی چې دی مثلا هغه لس ولسوالی لري فراه او دغه زموږ د فراه ولایت چې دی د ایران سره 340 کیلومتره موږ سرحد لرو د ایران سره بلان هغه سرحدي ولایت لکه چې د دیورن په کرخه باندې موقعیت لري او د ایران سره هم 912 کیلومتره سرحد لرو چې په وګ 340 کیلومتره تنها فراه ولایت چې د غسر هم سرحد دی بلان د خارج د مرز نه خاطه یا مثلا د مملکتونو چې موږ سره هم سرحد دی یا مثلا د مو گاونډیان دی دوه طرف نه موږ ته د سرحدي ولایتو کې تهدید زیاتر دی فراه ولسوالی کې مثلا د اوس یو ضرورت خصوصا هغه څو ولسوالۍ چې د سرحد په غاړه لکه پرتی دي لکه پشتکو ورته وایي مثلا اناردره ورته وایي سیاکو ورته وایي سفیدکو هغه ولسوالۍ دي هغه ولسوالۍ دي چې هغو ته ډېر ضرورت دی چې توجه د دولت وشي او د فراه د مرکزي حکومت او د فراه د ولایت نه او خواته ډېر توجه هغه 4 ولسوالۍ چې په سرحد کې پرتی دي چې د هغو مثلا دغه یوه ولسوالۍ چې ده تقریبا 2-3 کاله کېږي چې د طالبانو په لاس کې د مخالفینو په لاس کې ده د هغو د ازادولو دپاره باید تدابیر ونیسي او پلانونه جوړ کړي او د نور انواردره ولسوالۍ چې تهدید لاندې ده او ته توجه وکړي د یو 3-4 ولسوالۍ چې دوخته چې بالا بلوک دی او د 2-3 نور ولسوالۍ دي دا نسبتا دې خواته قرار لري دا دومره تهدید لاندې نه دي مګر هغه 4 ولسوالۍ چې په سرحد کې دي ډېرې تهدید لاندې دي. هره توګه تاسو مخکې اشاره وکړه چې له 2013 کلونو مخکې چې کله نوی نظام راغی اردو صفر وه پوځي تاسیسات او بنسټونه ټول د منځه تللي وو کورنیو جګړو کې او بیرته سره بنسټ کېښودل شو تر اوسه انتقاد په نړیوالو متحدانو د افغانستان دا دی چې هغه سې ځواکونه چې اړتیا وه نه دي روزل شوي او دا اوسنۍ مرستې چې څومره راغلي ډېرې بې ځایه لګېدلې که هغه نظامي برخه کې دي که پوځي که ملکي برخه کې دي څومره به دغه نوې مرستې ستاسو په نظر ګټورې ثابت شي که ستونزې همهغه پاتې وي فساد وي او هغه اساساتو ته فکر ونشي پکې ګورې زه خو دغه اوسنۍ نوي تعینات چې کله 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 اروم بعض داسې کسان مثلا د هغه ته قدرت ته راغلي یا د په نظامي ارګانونو کې مقرر شوي دي چې زه د دغه علیځلې چې زه فعلا ګورم چې هر ولایته دی څه جنګ کوي مثلا د عسکرو د حالت نه ځان خبروي مثلا د مهماتو اکمالات ورته کوي د هوا او د مځکې نه زه دې ته امیدوار یم او همداسې امیدوار یم د پاسات ادارې چې مخکې په سابقه هغه څو کالونو مخکې مثلا په اردو کې پولیس ملي کې په اردو ملي کې فساد زخته ډېر وشي د بیلګې هم شته دي مثلا تاسو د بیلګې په توګه باندې دا د ریاست صحیه د وزارت دفاع ملي چې 43 میلیونه ډالر هلته داسې اختلاس شوی و چې البته دوسیه شولې خلک کې هغه شول څوک یې بندیان شول څوک یې تعدید شول څوک یې تبدیل شول خو دا یوه همداسې په وزارت داخله کې چې څو ورځې مخکې 22 کسانو سره منصبان په مختلفو رتبو سره چې فساد یې درلود 600 میلیونه افغانۍ مثلا د دې نه یا اختلاس یا ساختګي یا مثلا د تېروتنه هر څه چې دی کړي دي خو دا هر یو چې ګوري دا یو د دې غلطي ده دی باید دې ته متوجه او دې ته جزا باید ورکړي شي دې خاطره چې ولې ته په چوکۍ کې ناست یې ته دومره دقت وکړي چې
چه ده سرباز ده دوده ده عاشه ده باته ده مرمینه ده سالانه په وخت زمان تو باید خبر بی او تو باید گره استراتژیک اهداف ده پاره یو تکتیکی اهداف ده چه لندن ده جنگ ده برده را تک ده یو عمومی ده ده تلین تربیه ده پاره باید دیر پیش بین وی چون نفر ضرورت لرو بکم اولاد که از فرزن ده اوز دستی ما وار بدل زده طول اخبارونه زکه سیاسی اقتصادی نظامی او امنیتی اخبارونه طول زکه مطالعه کنم ورته او بکنه غانم اگه که تحقیبه همه با دی خاطر تحقیبه همه چه زده افغانستان ده حالات نخبار یو نظامی ما درد را سرده درد را سرده خوخا در نواتی زیخ تحقیبه همه اگه کسوس کنچه مسئولین دیده هست مثلا وزار دفاع که ناستی اپراسیون ناستی وزار داخله که رئیس اپراسیون ناستی معاونین ناستی رئیس تعلیم تربیه ناستی ده کسان دیده باید دقت عام وی که او دیده اصفار د اوس فرا کې وی چې وضعیت ډیر خراب دی شاید نور ولسوالۍ هم سقوط وکړي حتی د فرا په 15 کیلومتري کې په 3 کیلومتري د مرکز د فرا کې مثلا هغه د دوه پوستې سقوط کړی دی مثلا پاین مثلا خپل مرکز د فرا ته تهدید لاندې دی گرچه ما وروډل چې وزیر صرف دفاع ملی سرپرست وزارت دفاع ملی فعلا فرا کې موجود دی خو ګوره تنه په وزیر صرف دفاع ملی باندې قماندان قلوردو هلته دی رئیس عمومي امنیت هلته دی رئیس امنیت فرا هلته دی هلته قماندان د امنیت هلته دی دا ټول باید هماهنګي ولري هماهنګي او با تجربه دغه هماهنګۍ د نشتوالي یو انتقاد هم نړیوالو ملګرو ته په دې وراوړي چې وایي روزنه کې سم غور نه دی شوی سم نه دی روزل شوي افغان ځواکونه که همدغسې راشو د تجهیز برخې ته په تېرو 10 او 13 کلونو کې وایي زموږ او ستاسو ځواکونه هغسې نه دي تجهیز شوي چې په اړتیا یې لیدل کېږي یا د جنګ وسط او پراختیا او مغلقتیا او پیچلتیا ته یې موږ او تاسو وګورو افغان ځواکونه ورته نه دي تجهیز زه غواړم په دې موضوع کې داسې سره مقایسوي تاته ووایم د ظاهرشاه په وخت کې اعلیحضرت ظاهرشاه چې زه په وخت کې سایمنصب وم په رشغورو په عربي ښوونځي کې په هغه وخت کې د عسکر چې وو عسکر ته مرګه پورې که دوې مرمۍ ور سره ته مرګه پرې هم هغه نه دغه د دولت مال ساتلو هم مثلا در اختلاس و در رشوت و در فساد په وخت کې نه وو که وو ډېر پټ به وو سړی به شرمېدلو او دا کار به هغه نه کولو خو په وخت کې تعلیم تربیه وه حربی ښوونځی وو حربی پوهنتون وو یو نفر به شپږ کاله حربي ښوونځی لوست درې کاله به حربي پوهنتون لوست بیا به فارغېدلو بیا به قدم به قدم دوهم بریدمن وو لومړی بریدمن به کو جکتوران و جګړن و بالاخره د یوې رتبې ته برسه دا تجربه ګوره یو خانه به ښه ټرېننګ د علمي کېدو بلې خان نه به ورته دغه درس وفاداری و وطن پرستۍ ورکول کېدلو بلې خانه به مسؤلیت پذیر وو که یو مرمۍ یو پوچک د مرمۍ به لاس ته ورک شوي وو دنه به تحقیق کېدلو دا ډېر داس په ترتیب سره جنرالۍ ته به عکس رسېدو چې هم به وطن پرست وو هم به لایق وو هم به تعلیم یافته وو هم به ارکان هر وو هغه ځای ته به رسېدو مګر هم په د اوس وختو کې زه ګورم خلک ډېر عادي کسان یو دم اردو ته راشي بیا د ټرېننګ وخت نه ورته نه وي بیا واسطه باندې مقرر شي بیا هغه چې اصطلاح ورته پیدا شوي فراشوتي جنرالان مال اصطلاح ورته پیدا شوي ورته کاري فراشوتي زه د شین ډیر مد مخالف یم چې دفتن یو نفر جنرال شي جنرالي ګوره یو سیاسي هغه باید په سیاست پوي وي په تاکتیک باندې پوي وي په ستراتیژي د مملکت پوي وي د افغانستان د څلور دش ولایتونه د 2 او 3 ولسوالۍ چې دي د دې ولسوالۍ نه د موقعیت نه د هر شي نه ګوري اکثره خلک کسان دي د افغانستان جغرافیه چې ورسره واچوي دی ورمنې خبر نه دي چې د سرحدي ولایتونه زموږ کوم دي د کوم مثلا د چین سره 2 کیلومتره سرحد لرو ایران سره مثلا کوم دغه درې ولایت چې فراه ده نیمروز دی او هغه د هرات و فراه نیمروز چې دی چې د ایران سره هم سرحد یو مثلا داسې چې د ډیورنډ په کرښه باندې هغه ولایت چې پراته لکه کونړ او خوست او پکتیا او پکتیکا آغا ننګرهار او نورستان دا دا آغا معلوماتونه دي چې سړی باید د افغانستان په جغرافیا باندې باید پوي وي د افغانستان په نفوس باندې پوي وي کمکاري شوی دا نه دی روزل شوی په دې برخه کې اکثره خلک فقط دې ته خوشاله وي چې دا رتبه واخلي دا سرشانی ډکی شي او خلک ته وي زه جنرال یم زه ډګر جنرال یم ستر جنرال یم مردا د دسر د موغ چوکي د موغ رتبه د دسر دره علمیت باید پیدا کړي دره وطن پرستی ورسره پیدا کړي زه ته مثال وایم زه دیار رسول په یو ولایت کې قومندان امنیه و مده دیار رسول سوالی ما درلودل یو لاس پوسته یقین دراشه دغه غوره نه کوم هر شپه بل نه غد دول اسنه یو بجې به ما د دیار رسول هغه ول سوالی نه خپل راپور په خپل په تلیفون کې تخصو چې مرمه شته بله مریض نه نه بخاری ګرمه ده بله لباسم شته څه شی ضرورت دی که نو دغه تلیفون د ما حال دی تازه ما سره تلیفون کې
ګوري د لوړ مقامات چې په یو مقام ته رسېدې دو مسؤلیت زیاتېږي که سړی ډګر جنرال کیم دلی مسؤلیت اما اوس ورنه بیسونه او پوستې معاصرۍ کلابندې په دوه درې ورځو کې هغوی چغې او فغانې راوځي نه بېرته ورته زه ډېر خفه په دې باندې یم چې پرون دوه پوستې مثلا فرا کې سقوط کړی دی فرا کې داسې بالامرغاب کې ولسوالۍ د بالامرغاب څو ورځې مخکې سقوط وکړو هلته عسکر زخمي شول مړه شول مقامات یې وکړو خو دوی کومک ورته ورونه لګ دا زموږ کماندو زموږ قطعات خاص البته که تعداد کم وي تعداد زیات کی دغه دموږ لوړ کسان دي د خلکو سره د دغه کسانو سره که اتحاد ایالات متحده امریکا ش دلته دی ناتو سره د نورو اروپایي هیوادونو ش په افغانستان کې دوست خبره ول کی چې پر موږ فعلا جنګي حالت دی بس هم پام دی چې دوی اوس د مالي ملاتړ ژمنه کوي تر څنګ یې دغه نور موضوعات دي چې هغوی ته باید پام وشي یو انتقاد د دوی د خوانه د افغان ځواکونو په تجهیز باندې دی ډیر وخت چې راشي دفاع وزارت کورنیو چارو وزارت یا ملي امنیت نور ارګانونه دوی خپل هم دا مني چې افغان ځواکونه هغسې نه دي تجهیز شوي په دا تېره موده کې چې اړتیا یې ده ګورئ زموږ په وختونو کې دیارلس مسلکه وو پیاده وو ټانګ وو توپچي وو زریدار مرتبه مثلا مخابره مرتبه انجینری مرتبه سرحدي مرتبه کشف مرتبه په هر مسلک کې دیارلس مسلکه وو دغه سیاسي مرتبه چې پوهنتون سیاسي هم درلوده دغه ټول مسلکونه به دومره روزل کېدل چې دا به چې د پوهنتون واته موږ فکر کوو چې په هر څه پوهېدی ځکه چې دا به هم عملي درس میلوست همې نظري لوستلو او ښه په ذبن کې دغسې مجهزې سلاګانې مودلې ګوره لونام درلوده راکټ هم درلوده سکات هم درلوده سکات 355 کیلومتره فاصله یې ویشته لونا 1 کیلومتره اوس که دغه شی نه وغواړي چې وسلوال مخالفین یې نه لري تاسو اغای نه لري خو موږ ته راکړه چې موږ د خپل موږ رسمي مملکت دی په رسمیت پیژندل شوی دی 15 مملکتو کې موږ سیاسي نمایندګان دي دا خو شورا لرو موږ مثلا د اوس پیسې چاپو شورا لرو کابینه لرو هغه ملي شورا مې درته دا لرو قانون اساسي لرو هغه خلک خو هغه چې نه لري هغه خو فعلا موږ سره جنګیږي اخو په ضد دولت جنگی دغه یو مستقل او هغه دولت باید موږ ته راو کی دغه مملکتونه انتقاد چې وز د افغانستان حکومت تراجع دی هغه هم دا دی چې ولی قناعت ورنه شو کړی نړیوالو ملګرو ته خپل چې په دغه مره موده کې د تلفات د افغان ځواکونه وګورو او بیا جنگ وګورو دوی وایي د تراګرۍ په ضد جنگ د ټولو نړیوال جنگ دی هغه وایي د افغانستان خپل جنگ نه دی که موږ د ټولې دنیا جنگ په مخ وړو ولې زموږ حکومت قناعت نشي ورکوي نړیوالو ته چې راشئ بیا همکاري وکړئ یا د اقل که ځواکونه وباسئ یا کموئ جنګ موږ ته راسپاړئ د تجهیز او روزنې او مالي ملاتړ برخه کې خو باید کومک وشي ګورئ زه د خبرو ته داسې اشاره کوم چې زموږ اکثره کسان چې په لوړو مقامونو ګرچې باوجود چې د بدغو دروازو کې عملیات چې زموږ نظامي قوتونه لکه کوماندو لکه قطعات خاص اجرای کړل او ډېر موفقیتونه یې لاسته راوړل مثلا د چک وردک په ولسوالۍ کې مثلا دښمن ته ډېر تلفات شپېته اویا نفر ته مثلا مرګ او ژوبله په غزني کې دوه ولسوالۍ لکه د یکو خواجه عمري دای په لاس راوړلې داسې په قرهباغ په مقر کې مثلا عملیات وکړل په هلمند کې عملیات وکړل ډېر لاسته راوړل دا قابل تقدیر دي خصوصا هغه کسان چې په ټیټ اسویه په اول خط کې جنګیږي که دغه سربازان دغه سربازان دي دغه څه ورته وایي چې په خپل وایي چې خزش مردمی چې ورته وایي کنه دا سربازان هم قابل د قدر دي دغه سربازان پولیس اصلا پولیس ګوري په دنیا کې پولیس جنگ نه دي پولیس باید امن و نظم عامه مسئولیت لري د بانکونو د مرکزونو د پلونو د وزارتونو د دغه هغه د دې مسئولیت لري د جنایي پیښو مخنیوی مګر اوس ټول جنگ ته لیږلي وخت جنگ ته لیږي داسې د مجهز کې داسې سلاګان دي ورته ورکي اوتومات سلاګان دي ورکي چې هغه نه لري مګر دا دولت دې دولت باید ورکړي لکه موږ چې د نجیب وخت کې مثلا ما درته چې لونام درلود سکاتم درلود ماشین ماربین درلود راکټو د ګاډ مثلا راکټونه موږ درلود په موږ وخت کې مثلا موږ ماشین ماربوي چې 3 کیلومتر لري به مثلا وشتل هغه درلود مثلا ټانک تیشست دوم درلود هر نوع مجهز سلاګان خو موږ مجهز کی چې موږ باندې چې ګورای کدی دا سوې چې دا جنگ دلته چې یو څو نفر طالبان راغلي دا جنگ کې دا تنه طالبان نه دي دلته استخبارات منطقي جنگ کوي
دوی خپل قالی دي چې شنو نډيري ډالي دي یو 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 وای چې یو د ډالي دي بل وای چې دیش ډالي دي ګوره چې وخت دیش ډالي په افغانستان کې جنگي بعد دا اردو دا پولیس ملي دا اردو ملي دا ستقریشي چې د ډېر عالی مورال سره او خطر روان وي باوجود چې مورال دي اوس قوی شوی دی حسین امید الله محب چې خپل بیانې کې ویل دا بیانې مټول ول وسره په اخرین نقطه کې ډېره ښه جمله ویل وې کوم دغه عملیات څلور میاشتې دوام وکړي د ټولو د مخالفینو ملا ماته شي ګوري داسې عملیات باید وکړي د زموږ د هیات رهبري لکه د وزارت دفاع ملي مشران او د وزارت داخلي مشران چې اپراسیون دی موینان دی ارشد موینان دی ښه امتیازات ورته شته دا باید د هر ولایت نه په وخت زمان خبر وي په موږ دقه کې ولایت امر وکړي او کماندو ته امر وکړي نور ته وکړي چوته فرضاً دوی وشي درې قول اردو د کماندو جوړوو وعده یې وکړه چې موږ درې فرقې جوړوو دا درې فرقې به دوستاس مجهز وای د ټول تکمین وای مثلا یو په مزار کې ملته ځای په ځای وای یو په شمشکی کې ځای په ځای وای یو په شمال په جنوبي کې ځای په ځای وای چې په موږ د اقا چې کومه ولسوالۍ کې کوم خطر پېښ کېدلی هلیکوپټر په واسطه باندې اکمالات کېدلی هلته مثلا دښمن محوه کولی بېرته راتلی داسې سیستم په کار دی د دوی دپاره مثلا دی چې ولې قناعت نه ورکوي باید خارجیان ته ووایي چې تاسو راغلي افغانستان ته موږ ته کومکونه وعده کړي اقتصادي دغسې زموږ سره سوداګر دا وعدې هم کله بیا وایي چې موږ درنه ځو کله په مشکوک شکل لی پریخی ټول خلکو ته رقم رواني او روحي هغه پیدا کړی دی ود محمد ډیر شپې دی ولا کلرشي پوښ میکنه ولا کلرشي ته تاګ ما خبره نشته دا ابل زلون کې نیم زر نفر افغانستان دی نیم زر نفر خلیج پارس ته موږ د سره لګو کله وای چې یو لک شل زر نفر هغه د خلیج پارس ته لګو دا خبرې دي چې وای موږ بخښه داروي چیر د زی سبلا غړي چې زی خوندل ته پراته دي موږ سره د کومکونه وکي امنیت راوي سولې دی راوي ګوري بیا در دا وایم چې سولې راوي موږ بیا چې ځي خدای په مخې دی کاشي کومک کوي خو اول د سولې راوي او تضمین دي شي چې د افغانان په خپل کټ کې تاور د افغانان او ختم افغان وژل کی د ختم افغان وژل کی د افغانانو د وژلو زو طرفدار نه يم د جنگ زو طرفدار يم سولې چار ورځې یادوي خلیلزاد د خونه راغلي جرمني نن سبا د سولې د پاره مثلا هغه کړی دی وعده کړی دی چې میزبانی کوم او امیدوار یو کابل ورې چې مثلا یو اندازه یا بینی خمیری خو په وخت کې بون کې جوړ شول دا بیا مسیو څه جرمني وکي موږ دې ته ډیر خوشبيني یو تاسو د سولې موضوع را یاد کړه د سولې سره د بهرنۍ ځواکونو د وټلو موضوع تړلې ده ځکه طالبان تل ټینګاري پام دی چې ترخې سولې ممکن نه ده چې یو بهرنۍ سرتیر هم دلته وي او بهرنیان بیا خپل مرستي په دې پوري تړي وي مونږ که دلته یو مرستي کوو کوزونو بیا هغه مرستي ممکن نه دي د سولې پروسه روانه ده په دې وخت کې د مرستو د دوام ژمنه طالبانو ته څه پیغام لري طالبان خودش چل دی چې بهترین چانس طالبان د پرم دغه دی چې دغه میز د مذاکرې ته راشي حاضر شي ګوره څلور ماده طالبان ته پیشنهاد شوی دی او خبره په دغه اوو پړاو دی تاغه کې د مذاکرات کې څلور شان ویل شوی دی یو مثلا د خارجانو وتل د یو تقسیم اوقات د سکیجول لرویا چې څومره په څه وخت کې ووځي دا سورو سټیپ بای سټیپ قدم قدم لګ لګ لاړ شي دی یو دو مثلا د افغانستان خاور د مخالفینو د بل چا په ضد باندې استعمال نشي آتش بس وشي او په میز د مذاکرات د خپل افغانان د مخالفینو او طالبان د افغانان مخامخ کیندي د څلور شان د څلور شان چې په یو وخت کې ونه شي هیڅ امکان نه لري چې خارجان د افغانستان وزي دی به هم خپل هغه خي یو څه نرمش خي دولت به څه نرمش ورته کوي ګوره دولت یو کال مخ کې دغه ډاکټر اشرف غنی ورته وویل چې تاسو په هر ځای کې چې غواړي زه در سره کینم به قید و شرط نه په میز مذاکره سره کینم تاسو ته پاسپورتونه در کوم په هر ولایت کې تاسو مرکز جوړوي راشي او د تاسو ټول مسؤلیت او تاسو امنیت تامینو نور خود دې زیات نه دی چې غواړي او کله وایي چې دای په تنهایی په خپل وجود باندې په تنهایی به طالبان باندې په افغانستان کې حکومت وکړي د یو شتم قرن دی هغه دې حکومت اوس دوی خپل منلې وي منګه نو غواړو چې ټول وخت منګ سره یې یادې بل څوک پکې ونده ونه لري یا خپخانه کوم نظام چې هغه شرایط هم نه منید وي اوس پاره توګه د سولې خبرې روانې دي خوشبینه شته خو دی چې سولې راشي د دې راشي په دولت کې د شریک شي انتخابات کې د کینی د دې دولت سره د ګډ حکومت جوړ کی بیا د پاسون امریکایان ته وایي چې تاسو کې وځي ته د موږ سره جوړ شولو شورا د جوړ کی انتخابات وکي د وطن آبادی د بیرته شروع کی موږ ورونه په دغه حالت کې او که موږ سره جنگي خو موږ اردو مجبور ده چې ور سره وجنګي پولیس مجبور ده چې ور سره وجنګي
زمو ګور وزیر دفاع ته جنگ ته روان وي مجبور نړیوالو متحدانو ته بیا په دې صورت کې څه پکار دي د افغانستان مالی مرستې واځي کنه د تجهیز او روزنې په دې برخه کې تجهیز د نظامی قوتونو شرط دی هر نو وسلا چې موږ ته ضرورت لرو دغه غټ غټ کسان چې په لوړو چوکیو ناست دي و دې ګوري چې کوم شیان ضرورت دي ورته پیشنهاد دي کې ا دې واخلي نسبت دغه پیسې چې بې ځای مصرفي د په ځای مصرف شي ټول د اردو د پولیسو په یاشه باطل تجهیز او سلام مهمات دوکې استعمال شي هغه دي دا دې په وخت شي وطن د پاره د دفاع د وطن د پاره داس نه چې موږ چا باندې تجاوز کوو هیڅ خاطر موږ حق نه لرو چې د مرز نه خاطر ارې خاطر موږ د خپل همسایګان ته مزاحمت وکړو د خپل وطن د دفاع د خاطر باید موږ دغه سلاګانې ولرو سلامات شه جنرال صاحب مهربانه خیر راغلی سلامات قدرمن لیدونکو تاسو مننه چې تر دې دمه له موږ سره